نائب د پی ٹی آئی په دور کې د شروع شوي سوشل میډیا انفلوئنسرز د منصوبې د تحقیقاتو آغاز کړی دی. نائب خیبر پختونخوا سوشل میډیا انفلوئنسرز منصوبه کې کار کوونکي کانټیکټ ډیولپرز طلب کړي دي. د نائب زریو ویلي دي چې منصوبه کې د اختیاراتو غلط استعمالولو سره بې قاعدګانې شوي دي. سوشل میډیا انفلوئنسرز دې نن پیش کېدو سره تفصیلات ورکړي. د یادونه ده چې د پی ټی آئی په دور کې حکومتي کارکردګي د تشهیر لپاره د زرو نه زیات تنان برتي کړي شوي وو. مهم خبر درکو نائب کې د پی ټی آئی په دور کې د شروع شوي سوشل میډیا انفلوئنسرز د منصوبې د تحقیقاتو آغاز کړی دی. نائب خیبر پختونخوا سوشل میډیا انفلوئنسرز منصوبه کې کار کوونکي کانټینټ د ډیولپرز طلب کړي دي. د نائب زریو ویلي دي چې منصوبه کې د اختیاراتو غلط استعمال کولو سره بې قاعدګانې شوي دي. سوشل میډیا انفلوئنسرز دې نن پیش کېدلو سره تفصیلات ورکړي.